ای موسی دا زیم الله برلاسه او د حکمت خاوند او وګرځه خپل همسا. څنګه چې موسی وکتل چې همسا د مار په څیر خوځېږي نو شا یې واړوله وتښتېد او شاته یې هم ونه کتل. ای موسی مه ویرېږه، زما په وړاندې پیغمبران نه ویرېږي مګر دا چې چا قصور کړی وي بیا که هغه له بدۍ څخه وروسته په نیکۍ سره خپل فعل بدل کړ نو زه بخښونکی مهربان یم. او خپل لاس په خپل ګریوان کې نه نباسه، ځلانده به راوځي بې له څه عیبه. دا 2 نښانې له 9 نښانو څخه دي د فرعون او د هغه د قوم لوري ته د تلو لپاره. هغوی ډېر بدکاران دي. کله چې زمونږ څرګنده روښانه نښانې د هغو مخې ته راغلې نو هغوی وویل چې دا خو ښکاره کوډې دي. هغوی له سره تر پایه د ظلم او غرور له لارې له دغو نښانو څخه انکار وکړ په داسې حال کې چې زړونه یې پرې قایل شوي وو. اوس وګورئ چې د هغو مفسدانو عاقبت څنګه شو.